الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد. معزز محترم یو خور پختنه کړی ده چې د حیض او نفاس یعنی د ماهانه مرضی او د ماشوم تر پیدایښت وروسته چې کومه مرضی وي په دغه وخت کې پر ښځې کوم شیان حرامیږي؟ الجواب وبالله التوفیق. محترم خور کتابونه لیکي چې 9 شیان په دې شپو کې پر ښځه باندې حرام دي. اول لمونځ کول، دویم د تلاوت سجده کول، دریم د شکر سجده کول، څلورم روژه نیول، پنځم مسجد ته داخلېدل، شپږم پر کعبه شریفه باندې طواف کول، اووم د قرآن کریم تلاوت کول، اتم قرآن کریم ته او یا بل داسې یو شي ته چې پر هغه د قرآن کریم آیات لیکلی وي بې له پوښه یا بې له غلا په لاس وروړل، نهم د خپل خاوند سره په دغه شپو کې نزدېکت یا جما یا کوروالي کول. دغه 9 شیانو ته حرام ویل سوي دي چې پر ښځې باندې د حیض په شپو کې یعنی چې د میاشتنۍ کومه مرضي ده او د نفاس په شپو کې چې د ماشوم د پیدایښت وروسته کومه مرضي ده دغه شیان ورباندې حرام دي. د دې څخه به په کلکه باندې ځان ساتي او اجتناب به ورنه کوي. العنایه اول جلد 145 صفحه، کتاب الطهاره، باب الحیض والاستحاضه، الدر المختار مع رد المحتار، اول جلد 213 صفحه، مراقي الفلاح، اول جلد 113 صفحه، باب الحیض والنفاس والاستحاضه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.